نو بس انکار خو وک نه زکه دا زما د جون فیصله د جون بزت يروم زما پلار او زما روريان نه تیری وای لوري هم زما زوی کې چل سد ما شاء الله فسور سپین دی یره ترور یو خبر ده کدغه جنې ما نه راکې کنه نو دا د سره پدی سات مې لګه مو کدا نه راکې دا رشته زما ستا پاتې زې یو دی وای مخله دې ماته شه هم پلار دې ناش هم دبه مو بدل کا پس خو نه راغلی نو زه به سکو ما یره دا بدل کار شه یو طرف ته مونږ جغ نه لنه یی سکه دا مو سات نه لاله هم خفکی کما هم دې بچو ته معمولی اقل نه دی فون وعلیکم سلام وای دا کدی زې مراده زما نه زوس پدی خشته خبر یو کی اه به لور دا اه دا به لور دا بل ور دا استل نه راځه دا ستر کې وکړم زه تعلیم کوي یو کم دور شو لکه په چرمخه کې خخت را دي دا ولي دا هم بس په سکن کې خوراکونه دا سی دا ډایټي او نو بس ځان غټي دو ته نه پریدم چې سمارټ نیم دا چې سمارټ هم خوراک نه کوي ابل خوراک کوي او دا خوراک نه کوي نه نو ستاد امور د سمارټ د چې ته ځان سمارټ کې دي ته ته زما د مور عمر ته ګورو زما عمر ته ګورو امي مور دو زی لور یو دا لور د خو لکه دا ما به خیر ورته ته ته پناګن باندې هو ګډي کې نه هیڅ یې تعلیم کوي ته ته راته دغه وخت سو ما با خبره موره امزیا ام دغه ډیره اوس په خبرو کې امزیا تا خو زماز ویلې دلې ده کنه امزیا دې خدای ته تاسو فینا یا ته ګټر نه نو لا لا ته دې لا دې ته تاسو په لګاړو ته کتی دي مطلبی خبر نادان دا پارا غلیم دی نازک رشتے لا من بچی خریش تراله ورده کوم ولا کنا زمنګ نه منور خطا است سوق ملایوی یو به کو بزما سر دخ یلی چوی سپات دی ما ته پته نو سوم هم دخ به مال راځي پستر ګډون شې لیوانی سو اجا هم قسمت او د نسبی خبر دی هم اودګه اول دا خبرو شې ملالا تاسو خو پکې سو وای کنا یو دې زبدی کې سو ویم یو زما زامن دیو دا زما پلاران دیو ته خبر زما تاسو په دې کې څه خبر وکم یو تو کزا تو کزا ډیر غلی څه ده پاره مو ته خپل خبر دی را غلی دی یو جن ته باسو کو ته بیا وچه شیرګل سره ګیره دا وکنه ما نه نه په خیر ابي نازک لو بس مینا غلی دی ودا مونږ لرا کې یو اوس مو ته خبر څه سره خبره کړی نه صبر وکا چې هغه څه زمو خبره ختم شي بیا بدی څه اوسو خبره وي اچھا بس دا خبره وی لاله زمو ته پوسه کې مخدرانه پښتانه خلک یو او ماشاءالله خوند می سعودي کې دي او هم زم داسې خپل دي هم سم انګريز دي ما ته پته ده خدرانه او د ګټ نه خدرانه کنه خو مونږ په دې باندې سوچ کوو بیا به دغه نه پس تاسو ته وایي او پته لګی چې درانه خو بس لاله نه امید او نه دی کی دا ته به ما نه نه امید و نه دی دا بدل تم کوي کنه دا بدل تم کوي کنه بس نو زه دا خو تعلیم کوم دا خو راغلی دا مې راوستا موتی راضا ام قبل خو نه دا هغه مقمت مکمل کما قللا ام دې تمې راته په خبره پیګه دا مې ځان سره مړ دا بس دې له پته کې چې ته بده معنی ته تعلیم کې دې واه سره والا کنه وګوره یک سړی په سکرین درا کوي دوه کنګور شو استو لا واچې خو ځم دا ته څه کې خلین لک واک ورته مل منو قدر خلک یو ته بس بیا یو ګپو سره لا ګپو سره تاسو خو واړو زړس پکې یا مونږ سړي اوس کوم مونږ دا یو چې شو پیدار چینيري بیا وګوره ته کوڅه کې خورا کې نو لکه زل شپ کیا جی امل مان راغلی مسته به شه د امل مان به شه زم لما جلسه ده ها زال لا دمال یز بدی سه مشغول شمه ها او ته جلسی له لاله دا کان نو لک پیکا چې ګول غشان نه کوي دا واشه ډو ډو غلو غلو ته راغلی ما ته وګوره چې زی ځانو له ټوسې ده نه پټکړي یاره بس پکول نه غشه مته واغې زه زه بس زه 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 مله مله ډوز یل ته وسو زه لا دې ها مونږ غول خور سړی دې ماته ما دې ها نو تاسو ما ویم د دې جنې غوستو لاغې ام نادان خو تعالی زری دې کنه ام سومره نه کمل دې نه چرس کې نه نسوار کې نه سګر کې راخ خپل مزدوري کوي ډیر نه کمل دې خپل چولي خرسي ان واغه خو ګور حیثیت هم لکه مطلب لکه کمزور وي وای داسه کې ام چولي خو غزه کا خرسي ام چې بدمال له کان سر نه کینی پدې می مشغول کړی دې ها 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 نه تاسو ماته دا وایې ترورې چې دا تاسو وعده کوي کنه نو دا به تاسو ګره خوري سو ګوره بل ما ته غدا حسین احمد زامن ویری وستا سو د کور چرګانم دونه وګی دی چې لاړی تو کې نو ټول پسې رامن دا به تاسو ګره وای زیا ویم دا سکه ویم شکر الحمدلله مونږه خود د ټیم چې لس روټېر کې شل په خو شکر الحمدلله کلی خلک مونږ ته راځي ها دا ور لړونی پکې دا وخه دا ور لړونی پکې وخه دا خودونه بدرنګ لور دی د ترو دی په ختم داسې د وسن خاطر زه مال غلې دې خو له ما ته ما بل من راغلی پسړی ته ما نه خبرې کوا دا ټو کا سو ما فریک دې خپل خبره تا لکه مچ پسم شه کې مړه دانګه مړه او دا دا مچ په دا څه کار دی کنه خو دیو چې دوی دې څه کار کوي ام زما زوی خو چې دې تعلیم پوره کړی ام چولې مولي ولا پخوم ام زم چې بدل کانسر نه کینی پدې مشغول کړی دا څه کار دی کنه چې چولې خسي یو
هذا لكن هذا خبر هذا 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 او پدیمه نه تنه خسته کی گبدی ټیکوم د قشې بس څنګه دی د خسې ځان نه سره خرچ نه کوي امور ته دی وګور ځانې خسته نه خسته کوي به چې داسې کاری داسې نه لري ها د دې ستاسو ولې خبرې کوي دا زه نه لري ته په دې ما ته په دې زما شه دی نو ته نازک خبرو کوي ته نازک تاسو ما پرې ده نه سبا سره خبرې وکم به چې ته په خپل خبرو کوي یو ترور کې نه تاسو لا بس چې روټه ار سوکم او درشتي تمالا سوچنه د کړه زکه چې زما روريان لا داسې دي او زما مور مړه ده نو زه چې ما روريان له کورونه نه آباد کړن په لحاظ د خپل واده لپاره سوچنه شم کوم دا خیر د خوري مونږ هم اوس واده نه کوو اوس ول تشکویدن کوو تش په نوم شه خیر دی نه خیر دی په دې باره کې بیا مراسم هم لږه ستا خبره په ګل بدره هم دا بالکل د عقل ډکه خبره تا وکړه هم لالا خیر دی مونږ یو پیر نه مونږ بیا بیا راځو رشتي داسې په اسانه باندې نه کیږي کاتیا زلم راشي خو خبره به خلیو دا خو داسې خبره کوي ته به چې دا سر لوزه انا خیر دی تم خیر دی مونږ انتظار بارا شو خیر دی سر تیز را تخکاری خزا خیر لالا مونږ به کور کې سره کو ته تاسو سلام او کې خیر دی پم لالا به نواب امین لېږي ډوړې دې سار شي نه نه بس الله خوشاله کړو ډوړې باندې خوړلې ونه ډوړې الله خوشاله پم خبرې ډېرې خوړې وکړې الله دې خوشاله اوه لو خیر ساته کوې نن مې ته جوړ شو غواړې کام جوړې بس کا چپ چپ اوس لو نه منسته مې کې او مخه سپین دی لاسونه تور دي ګوره اسې وګو دا خیر زما لري دا دل مې معنی دی او د شي جبه واپسې او زه تاسو ګورم ما خبر ته پرې دا یو تاته یو خبره کوم ګور اره خزي پسې تم له یو سه هغه د جوګ خودن پسې تین خطې وي په دې پسې من خطې وي دا یو خو ما ته پرې دا وکړه بخاری شکر الحمدلله دا سات گړی چې په خیر تیر شنو ښه خبره ماشاء الله الله پاک موږ شان خوشاله ساته او کار مار درته چاته په والا کنه خو میل ته کسانو ته والا خو ما وی زم خپل وطن ته زم ها لالامي تنه پزړ ډیر را ورې دي الله ری ډیر شته کا خدا سے کار دے اخر چې خپل کلی وطن دراله او خپل خپلوان مو وینې کنه نو بس جون هټول ما خو خلک پیسې نه ګټي کنه غم خادی بم کې ها مخا او الله ور سوکرال ته ورشه لالا چې سوکرال لیا الله خوری تبا کسته ایلاغ خوا خشوا اخو دا سخکاره ده تو ایکو گیر آزار لین چر تا قارغه نیوالی ده دا سکار ده کنه بچی یو چه کمی پوزه سوچ بنده ما دمی هنگا تایم هم نده پدوله که دونده یو دو بس تا جونده ما تا پتا ده که ستا پا جونده نشم راوده نده تا لبس کیو کنم تا بوده اولا گونه ده دارم وره کتله جبا اکستر گو جابون اولا گوا دا سکار دی چې کوم رشته زما لپاره راځي نو هغوی د کوره غرانه
اغوی سره اغبل راغلی و د لینکونو ډاګا د یو اغخ په خشوه دا بل راغلی و کارغه دوی دا خوښی دا څنګه زامن دي دا څنګه په زور خبرې کوي بچی ز خپل زامن له ودونه نه کوم مخکې نه بچی کوم دې تا په آیا عزت سره ودوم دا غی نه پس په بیا دې سره ګورم دادا زویم چې دا باندې پری دمو ته لیست وادو کوم نما هو پردی کور کې غم نه چې پلار به مې سخ وړلې سبیس کلی چا بوله چې روټي ور کړی جامې په هزار به ورته اخی کو به اخی نه زما به ټوله ورځ دغه غمی بیا بچی دا څه کار دی کنه چې مال تاسو نه حیا راځي زکه زواده نکوم بالغ څه کو کم بل هلته به پروت یې کنه نشته به ترو کې مشتری یا خدای پاک هغه سپوټې مې پر اخور کړی دی هغه پاکي کمبل مې لته اخی دی دا جوړ دی دا جی تور دا سم سره پلار ته مو جوړ دی نه ما تو کو لگا نا ز توری ما او تم سپینی او دان سپینی رہو دا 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 وقت لا یو ز توری پیدا کو سپینی پیدا کیو تا ہو دم گنی کو تور ہن تک تو پیدا شو دا دان تو پیسا روانے کا مسئلہ تا پودی دی نیو کو ہزا کوٹی تا ز زو دادا لگی خپل خبر کو شام شتے پشا نہ سکتی نی ولی دن خیال دادا تم مت اقل نہ نہ سم مرتا نہ زب زم زم د کور کار مار برا ٹول کما او خود کر دی خلق تو انکار کو انور خلق سم خدیدارا اخه خلق تیو خو غی سه بس خبره جوړوم ان شاء الله جاغی له دیوال کما بچی تو کون کار کا وکنا او زو بلاش انداسه به حل چکر بوام ها سید ده الله به خوشاله کا دخل کورونه به سنگ وی نه زمون پلار زمون په سلام اسلات ته نه میرونه په سلام اسلات ته بس خدای ته مې د خپل در خپل سبب وکینو لارا مست ما باندې دا تی پورو باټی کنا نو دی پدې وبیا کړو ته پنداسه کار دی یزیا دیگه ما بیا روسو کاروانده که خوچو والی شیوری آه آتا نواری آتی منگ اسه کرونا نو تاله با واده پاسو کما ای پلارا واده با موتی آتا بوتی خدا خندان پکی دیدی کلاراتا یو خندو چی تیگی و کلاراتا بل خندو چی تیگی بس اللہ نمال شید بیان او سو کو آو کنا او دا تری لوت تاو بورا دا پکی تیری را دا دامی رور تیری را وستا پاولی را تا کینولا دی تیرا بچا کو بس اللہ نے خیر کی جدا بلا سکی السلام علیکم وعلیکم السلام بہار عثمان بچی سنگ ہے کیرا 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 دس مڑی پپڑی کو یا ولا دا دوائی دا دا ٹی کاڈی چرا ٹی پڑی ہاں اور اون ٹو ندی پڑے پکی اس گازر ہی کرو بس دس خبر جستا سودا تندے خراب شوی دی او تما ته دا خبر وکړه چې ته زمون په خور پسې را لیکنه او د دې زوی رشته دی غوښته نو بیا دې خپلوان ولې را لیږل او هم دې را لیږلی دي او په خپل تاسو څه شی ته ماته ول دی وایي زما غخینې درغلې وا تا غخینې م راغلې وا او دا سره یو لورم را وسته پته چې ماته خو دا او که څه شیخ سره ډېر زبرو شی راغلی دا خبرې پرې دا وا هغه دې څه د پار را لیږي نو خو نه دې نادان بشتیل راغلی و ما خویل کو دم تاسو را لیگری یو تاسو را لیگری بمی نا تاسو یه دسی قام شر می خلی تو من دردلو خو زو خزا بمی دردلو نو آغا ما اصلا در لیگل آلا پلان ما نتا نوی چی را پدره با مونگتا پورا را گانه اتره تی جوری گی ما تا پتا و چی دا بدا لچکر چی یو دا بدا لوبا خرابوی خرابی گی برانا نا انشالله دسی خبر دا تاسو پا خپلو گیره باره موخی نه تاسو پا غطر پینما او نا غوی پا غطر پینما تاسو دلاس دا طول کاتو شرمی ما یو خبر بورا تاسو کار چی اغا خینه اسی مونگتا نشی کتی کنا اغا لاله دا خبر ختمه یو چې دا کارو نشي خپل زوی لای کوي نو بس زمه مچ ختمه شي خدای زکه تاسو دې کار نه اچار جوړ کو اچار پوی شو نه و طرف مې به وینه نه منور خبري خوش نه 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 ولې مونږ خو پایې د کړه غلي ورشتم خو ته مونږ ته دمان چا خلان خونیم پښتانه خلک یو یره چې تاسو دمان او شاخیلان نه وکنه تاسو باغ وینره دا هم تاسو را لګلی دي خو بهش تاسو یو کوم څه خبرې نه دي خبرو خو دا ما را روانو خو به جوړې یره خدای مې ستاو خې نه جوړې بده شو خبر د پاتر پر نه شي تاسو زموږ د خبرې بيخي پاتې شو اوسه پورې مېړو ما در کومې دره چې دا خلک را لاله تک نه تاسو دا قوم ټول دا په مونږ کرمل تر ولېګو اوسه دره دا تا غټیټار ولې دا څه کراته تو سار دغه کې یې نه خبر څه خبره ده خو دې نه دلته خو درو چې زیار شاله ورکوم نه پکې زماده رو کاشتا او نه پکې زموږ دا پلار کارسته دی پوښتنه و هم زه بس تاسو پلار له پخپون پوزه ما دا ارس د نازک نه بتا پوس کو چې هغه سو کوي هغه لا به زکو ما نازک یو چې ما دل ور کوي کنه نو دا سر ولا پدې کو دا له معنی ما پدې کو دا له ولې دا سره تړی نه ښکارم یره سړی نه تخکاری دی اوس په ها اوس دی نه بدره سړی ولې کتل او اوس قارغي ولې د اوس نو بدغه کوي هغه هغه لور و کار بوتلې وا او دې خبر لکټې پر دان سر راوړ شي دا دل لازیخه وې دې پر تا ته مې ما
وام پیپر په بوریا کې به درولم خدا شپه خبره مکو چې نه در کوم دا خدا مار زی خو خره دل کوم دا پیپر ته په دې نه یادوم چې رشتہ دار کوم در د الله په نوم راوړی درولم بالکل دا او د الله په نوم دې ټولونه کړی دې ما ته خلکو ویلې دې خدا تیرا دا دا وی درولو کنه ته به باندې وام ته به باندې غول کړی په شونډر نه کیرا ما دا خله دا خدا ما خو جوړی کې پکارو چې زما صفت کړی دې زما وام ته تاسو ربي بیگام د خبره مې تاسو خبره مې ته کوله وام دې عثمان لبم څنګه ممو کو يم دام پکې ځوان جان دې نو ګور اوس تاسو سوچ کوم ته ما کار خرابې نو کار دې نه خرابو خو تاسو هغه خپل لغلی وړې سپک خلک دې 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 مدي ویلې نو مالې وردا دې مخته وکړي دې یم دې پټی نه وځو دا زوی مې اوسو امون باغوی سره خبره کو زمون غو راغوی کار دا غوی نه بیغه مشه خو مون ته انکار مکه وکړه بس مون دې په خپل کور کې خبره سیده کوي کنه نو علی به د کور د رشتې د پارا زیل ته سیدا سیدا بس مون په شوا غوی په شته بیغه مشه زه تا به خوینه خرابوي او سره به مولا مو واته درولم دا خو لا ټی پر دې مولا مراوله بس مون ته حاجت نشته دی مولا را ګوپی به وای بس ته څه خو هي د ټی پر نه علاوه په طرف سم راخانه او زه په ګوډه واست کار قصب کوي ګوري خو همدا مې راوسته چې عادت شي کسبا ولا وادو کوم چې څه کار خدمت کوکولي شي نه په دې پټی کې ځل کا لار خوشحال پوری لیدل بیا لار تر دې قبلې خزاو خطا تا تا نه وچ را بار سنده و مون تا کار جوړي ګورا نداره مور نرا اره خوره پس په ګما ته کی هغه تمه وچ د ور کوپالی رښتې مکا وا مکا ونه دونه وا چې ساره پاره خو نه وکړو نداره لاغي و دا ور وکته خو دا جینې و نه بل ته خپل لار نه دا ما جاړه ما تر اځه چې پانګو اور غزو اس کټراله ما راځه چې زو په سر راځه مشران خبر خبر رازی خیرو کی من دا سوچنا دا خبر اکثر دروغ می مشران نازک ویتاسو خوړو سره خلک نه نو ما وته وی ولی ویتاسو مراغلی وره نازکه غختوله او یغه خینه مراغلی ولورې راوسته وا نه دا نشټیل او پسیټلی واغه درمبیلی وا پتی بوټی وای خدای د دې تنور خوړه تنور یې خوړه شنه دې ته پته نه چې دا رښتا د ما خور نو دا ور ما ته وی دا ور کوبل خبر مونږه و زنا غزور په بل را خو باسي اے دا کلک ټکانا دا کار بکو خدای چې نن به وتاره کارت قائم یې کارت دې ته برا خپل ځان نن خې پم ستا خو خو ستا دښمنه شوی دا دا د خدای او شوري په دې سپین سر باندې بس نور خبره باندې سپا کو بس نور خبره خوشی راز بیا مور سدا سې کلک راوالم کلک پکو ګور چې نه کتور راوالم نه سټ نه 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 دا ګل دان راو خو دام کاپی دې کې ده پاره همدا سې کار کنه بیا نور خبره بال تکو داله ته چات ګلې نری والے داسه به لوغلو داسه چې بن کا به وسر نه څه نه چې غواړي ټول لوغلې را ول په کوم لوغلې کوم تا په سر شي دم سم شي شي نه مور غواړي تر نه دا غواړې یو خبره تا کوم اول به وسره خبره په سم کو با که په سمه ونه منله لو امور ما ته پرېدا اغه ناندا نه خارو لوري نه را تورا چر مخ کې اغه ما ته پرېدا او جی به ولا را واچې ونه لاس پی ولا ما ما دا و تا اغه مخ کې مخ کې کولا چې زما دا لورو کې آرام شروع کو موری پم زړا می خونه والی دی ټکولی یز جاړه ما نازک استاد او استاد بوی
زګورم داسې نره کپڑے چې نازک تا نه بیل کی. آو راځه.